ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو جعل القرآن في إهاب ثم ألقي في النار ما احترق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرف أمتي حملة القرآن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي هريرة رضي الله عنه تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تناكحوا وتوالدوا وتناسلوا فإني أبايع بكم الأمم يوم القيامة أو كما قال درود شريف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين جناب صدر محترم عظماء عزت مندرون سرنگ جزمونگ استاس و شریک مشر جناب محترم صاحب اقصب دامت برکاتهم و فرمائل چدانن استاس پدی محلا پدی کلی کے دا قرآن حکیم دا ختمون پا سلسلہ کے دا پروگرام جور شوی دی سابق سے محترم چداکم خبر لنڈ اکڑ لے او مختصر الفاظ کے اکڑ لے او دلی مجلس غرض و غائے در تبایان کلوم دق کافی وی خدری خواہش تے نظبم دلی مقی مناسب سر و دلی خبر اکم رو یا خو لوے خبر داد چدی مجلس تعلق نہ قرآن حکیم دا ختم سرد او دوے مخیو خبر پک مختصر دام دا کہ دا یورور دا خادے و دا واد پا سلسلہ کے ام یو دو دری خبری و کچھ دا غرور خادی ام دے محلہ کی جو دا قرآن حکیم عظیم الشان کتاب دے کہ رب العالمین زمون و استاس و دا ہدایت تپارا نازل کرے آغا عظیم کتاب چی پٹول کتابونوں کے و خصوصا پاسمانی کتابونوں کے یو امتیازی حیثیت لری کم ذات چی نازل کرے رب العالمین داغن الوی ذات بلنشتا
کمی فرشتے چی قرآن روڑے دے حضرت جبریل علیہ السلام پٹول فرشتو کدا غن مقرب فرشت بلنشت او پا کم خکولی پیغمبر چی قرآن حکیم نازل دے دا خکولی پیغمبر نا پٹول پیغمبرانو کلوی استی بلنشتا او کم امت لا چی خدای قرآن حکیم ورکڑ دے چی زمون والا امت تے دے امت نم بخدرین امت پا مخدز مکبل نا تیر شوی بلکہ کم اشپک چی قرآن حکیم نازل دے لیلت القدر دا اغشپینم دا کال پٹول اشپو کے بہترین اشپا بلنشتا او پا کم امیاش کی چی نازل دے چی دا رمضان میاشتا دا اغی میاشنم پٹول میاشتو کے بہتر امیاش نشتا او کم اسینو کی چی قرآن حکیم محفوظ پروت تے دا دوال و جہان و سردار فرمائی کدا دا جہنم اور تو غور گئے دا جہنم اور بیم نسو زائی دا غسینون مبارک سینے بلی نشتا کما جبا باندے چا قرآن حکیم لستے لکیے گی دا غی جبنم دا برکت او دا خیر جبا بلی نشتا قرآن حکیم چا کم سیس سرون تعلق و نسبت جور شوی دے اغسیز یا دا برکت خاون گرزو لے دے خلی دی منگم دا قرآن حکیم پرانا باندے منور کی رو سمع آسمانی کتابون چا دا قرآن شریف نمخ کی تیر شوی دے یو کتاب بمسوک اونخی چی پاسلی شکل کی منگ سر پروت تی سوا دا قرآن حکیم نا نی تورات پاسلی شکل کشتا نی انجیل پاسلی شکل کی موجود دے نی زبور پاسلی شکل کی موجود دے او نی او بلا صحیفہ پاسلی شکل کشتا چی پا کم شکل دا دوار جا دا رب العالمین دا طرف نخپل پیغمبر ترا غلی دا واحد قرآن حکیم کہ وہ سلیمان تپوسو کی ستان تپوسو کی چیار قرآن را تخولشی چی کم جبریل علیہ السلام روڑے دے اگر را تخولشی چی کم دا دوار و جہان و سردار تراغلے دے زیم اقم در تخولشم چی کم پلوہ محفوظ کی پروت دے اگر الفاظم در تخولشم چی کم تلاوت دا دوار و جہان و سردار او دا اغا خکل و مرگر و صحابه کرامو کرده دا واحد رون دا قرآن شریف برکت تی یو بادشاہ تیر شوید مامون الرشید رست و زمانه که دین معتزلی شوید عقیده خراب شوید و مخ که دور کم سلک دیر اثر پکیو و علمی سکارنامه ایم کرده دو کال که او مجلس جوڑاو او علماء بو مقربین دا دا دنیا دا خلق بیرا گختی ہو او کال کے بے او دا مجلس جوڑا ہو او پاخرہ کی چکم عالم بخکول تقریر کرو اغلا بے مضبوط نام ورکا ہو شاعر و ناتخوان لبے مضبوط نام ورکا ہو قاریانو چی بخکول تلاوت کرو اغیل بے انام ورکا ہو دا دا غی او طور و طریقہ ہو یو ذلی یو مجلس جوڑ کرو او پاغا مجلس کے علماء لگیا دی قبل تقریرون کئی یو مسافر سرے پلا رتی ریگی مجلس سرے مسافر رانا نوات او آئے مسافر یو کاغذ لکے یو پرچا او کاغذ یو سٹیج سکتو چی کم ناظم نظامت کی اغلا رو لے گو اغیر کی و تلکلو چی دیو مسافر پلا رتی ریگم اوزم ستاسو دے مجلس کی شرکت کو الغوارم تقریر کو الغوارم مال مقرآ کے دستیج چکم نازم دے اسے تری دے اغاغ ختم مامون الرشید توقع جسیب یو میلم پلار تیری گیو دے مجلس تر آغلے دے تقریر کو الغواری سن چلو کو مامون الرشید اخیار سلیو پہ مون خوانے شر دے اخپل و ملیان و تقریرون اولو دا بار دا دے میل منم سورے دل پکار دی ورکا ورطا موقع میل میں رو وقتا میل من تقریر شورو کو اور سیب مجلس کے آغا خلق ناس دی چی دا علم سٹے اگر گی دی لکہ امام شافی سیب احمد ابن حنبل امام محمد اور امام زفر
رحمهم اللہ دا سے قسمہ مجتہدین او امامان مجلس کے ناستی اخوا دیکھو خلق نہ رہے ناس دا سے خلق و مخ کی خبر ایک علم گانا خبر رہا دو چی تقریر شروع کا وی پس موضوع بتقریر کے وی دا قرآن حکیم پا علوم بتقریر کو دا بصابتوں چی قرآن حکیم دا دنیا دا دے طول علوم سر چشمہ دا او دا دنیا ہر قسم علم تا قرآن حکیم کے اشارت شوے دے پاغی احسیب تقریر شروع کی وصو گینتے تقریر ہو کو بادشاہ موتا گوتا خلکی نیولی دا علماء گوتا خلکی نیولی دی او چی کم قابلان او دا فلسفی خواندان و غم حیران ناس چی خدای دا دا زمانے دا عالم دا لا کم زیو دا واعظ دا کمیو دا مولا دا کمیو دا خو من حیران کرو دا قرآن اغا عجائبات من توخل چیز من ذہن کی نشتا تقریرو که خلقم حیران دی ما من الرشید خوشحال دی یل شکر دی چیز ما پر آیت کی دا سی خلقم شتا یہ تقریر نفارق شدان دی رو گفتا ویرتا خو دیر خشت تقریرو کم علم دا کم زی ویجی مسافر پلا را تیرے دم ستا دا مجلس میں قوش دی تیرو گر دی دم دربار نہ لے نہ تب ما سر ہے وزارت بدر قوم قاضی دے جوڑوں بنگلہ بدر قوم ماتا خدا علماء ضرورت استاغوں دے عالم بمانا بار پاتی کی گی استاغ رہے عزت کو موڑے قدر بدے کو زمانہ کی بڑا علماء قدر ہو دا علم چرچا و دا علم قدرو نن دا آغا چلوی قدر چل انگریزی وردی که دا منز نا ندی خبر دا دست نا ندی خبر دا زکاة نا ندی خبر دا ذکر و دا کلمی نا ندی خبر دا دست و دا غسل پا چرم نپویگی خوچی دو دریتی که انگریزی ددن و بس آغا سی بستانن لوی سلی دا لوی افسر دی او بس آغا تا با اوٹ بیٹن کیگا و لوی موٹر بم ملاوی گر سبا کیگا دا والی دا زمون دا حکمرانان دا انگریزان و سراغ محبت و مینه دا زمون دا مشران و محبت تے زیم آغا صلی سر مینه و محبت کول پکار دی دا آغا قدر کول پکار دی چی آغا تا دا قرآن جبا یادی دا انگریزی جبا بسی بغیر دا انگریزی نا جن نکی دی کسی یا دا انگریزی تا غیر روی ضرورت تے انگلیش تا ضرورت تے در روز تخل کو لخوان انگریزی وردی نه در روز صدر لانگریزی نه وردی در چین صدر لانگریزی نه وردی در چین وزیر لازی انگریزی نه وردی نه وزیر اعظم نه وردی اگری در مون خپل جبش تا چینی کن دولا سو دیار لسکالا و پپنوی جب تیرو نامز دکو خپل جب تیر ارسه نکو روز نه خپل جب که ارسه شروع دی داکتری دا آرام پا روز جب که ده تا پوستو کهتا سو یو سړی انجینئر جوړی کی خپل جبه کې لګیا دی سزده کوي پردی جبه بس د کوم دو کال او درې کال د هغې نه پس به بیا انګریزی کې ډاکټري بس د کوم او په انګریزی کې بیا زه انجینئري زده کوم لر ده خپله جبه مې شته که مونږ به سی به ماشوم به لوی شي د اول خو د انګریز هغه جامې به وتا چې هغه دغاخې پرتوب نن سبا زمونږ وطن کې هم دغه رواج دی هغه سکول کې ماډرن سکول ورته وایي اگر که معشومان داخلی ای چه اگر و تا دغاخی پر تو گوا چه کناتی هوا ہوئی دازم دی ایمان دی دازم اون مذہب دی مخیرون که مندلی کی به تقریب کهو حال تا می دا بیانو کهو سار وقتی رسکول اگر پرنسپل لاغی مولید سے مونگ لده کارو کهو مای ولی وی تا هم داگه مای تقریب کهو لکان رالل و پلاران و مشران لالل وی کدا لباس دا مونگ دا بچو وی موری سے بیگا تقریر کرے مونگ یو بچے مستا سکول تنرا اور بل سکول تے لے گو میں شکر رہا ہوں پاسی چی سنت تے باس دا جب کم بخت سے کر لی اور پرنسپل ہم خمائی دار دونہ دونہ گیرے دا گٹا گٹا دونہ لوے گیرے دا میں کم بختا توبہ او باسا وی دینا بغیر ما شمان سکول تے سوکرا ولینا میں اس کو دل پر جلوس رہا باسی یا لباس بدل کے گلی بل سکول تے ہو باسو نل سبا طول رواج دانگ لے دے شورو دے ڈوڑے چخری کو والا رہا بخری اس دخل ہو انسان در اوڑا خدا کا فرق دے چخر دے پولا رہا خوڑا انسان میں پناستا خوری دی پناستا بانے پر اوڑا فقر کئی متیازی چی کئی پولا رہا بکی دا تحذیب شو دا خدا خرو دا سپور تحذیب دی چی پولا رہا متیازی کئی
اسلامی قانون دا پیغمبر علیہ السلام پسند تو چھے پام کا وگوارے انہیں شرمے گے ان سوا پڑے رو خادو کم خلق دولائے روڑے خوری دولال چین پر کس کی آغا زیبا سیبا یو کلو خپروتی آغا زیبا بلو خپروتی او سیبا پلیٹ بیلاس کے اغشتی منگم یو ذلی و مجلس کے عزیر شو پر پیخور کے وانا حمداللہ جان سے دلا گیا اگر آسا پا مجلس کے مر گرے دا سیرت جل سوا چھے والدو سیب پردے لے کر والدو روڑے لے پکے اس او زیبا لے اخوان چی پرتیلی چاکی نرائق وخر ہو چاکی چرگان دے چاکی پولاو دے چاکی سری چاکی سری یہ دا دا تہذیب خاوندان دا ستا دا سیکٹری دا ڈائریکٹران دا زان دیر لوی گنی دا سے منڈی ور پسی والی کل یو خوا منڈاو کل بل خوا منڈاو کل بل خوا منڈا تا وی گنی دوی دا چرگ دا پتون چا تا پستر گو تا عمر کنو لی دے آئی اللہ میں نشتر مدرسی طالبان تی ورطے وخی مچ دا غا تہذیب والا خلق دے یو میں پکیو لی زانتے روجی مچولے دا پاسے پہ روکی مچولے فرلین پہ دا پاسا چولے اگلا خیال کرو دا چٹنی مٹنی دا دا غصہ تحذیب دے وانا حمداللہ جان سے پہنے پکلا رکے نا میں زدر انتظام کو میں طالب تمہیں میں صادر خور کا اگر خم ایدار صادر خور کا میں وشاق دین یہ وشی راولا دا روجو بلدہ چرگان راولا بلدہ اگر نرے اگر وخی راولا ټول دلته کېنه خپې اطمینان ورته کېناستو او دا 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 ټول دا پتلونونو والا رانه ګرته پېر تاوېدل دا تاویل چې صاحبه منډې مونږ والو شیرانه مولیانو وو خپې اطمینان ناستو بټ بټې راته کتل مې مونږ یې ښه مزېدار په قلاره خورو د ډوډۍ له پاسه چې ستا وجود د پاسه ډوډۍ درنه لاندې نه وي هغه ډوډۍ خوړل خوند نه کوي لاس کې دنیولې ده او صاحبه قاشوغه هم درسره ده او چاله هم درسره ده دا زمونږ د خلکو عادت دی دا خر او دا غوی او دا انسان من کی فرق داری چی خر او غوی با پولار متیازی که انسان میں پناستا کی خر او غوی با پولار دوڑے خوری گیا با خوری تا میں پناستا کی خر او غوی دا اغا حیاء با نیستا با حیائی با زمونگ لباس تے و زمونگ طریقے کار ننن زمونگ دا بادشاہان و ناغا خلق تو دی چول انگلش مادل والا خلق دے او سکول بانے مغرط نملی کا انگلش مادل والا سکول خدای پاک دی منتا دین و خی اللہ دی منتا قرآن و حدیث دکی دا خدای پا نیست چکم دا مرتبه خواهن دے آغا معزز دے دا دنیا مرتبه بسکے و دا دنیا مال و دولت بسکے مامون الرشید آغا صلی تا وی ویستاغون دا رسولی منتا ضرورت دے قضا بدر کو وزارت بدر کو او تان پریدم زان نرنلر کو زان راتا ہو خائے سیب دنستا قاضی جوڑے دیشم نوستا وزیر جوڑے دیشم او نتا سر نام اغشتیشم نتا سر دناستا کولیشم سلام علیکم ایتا خونا گدرے گا تو یہ سوکا بی جی دا مسلمان نیما بی تسوکی بی دا یہودی ما بی تا جرا دوما مزیدار تقیرو کرا قرآن حکیم من خود حیران کو ایبا دا قرآن حکیم مطالق دا معلومات را تاثیر دا حق خبر میں اکرا نور دے مسلمان نے یہودی ہارون الرشید مامون الرشید ورتوی جو خدای دے پارا تے جی سغوا علی دار کو تے میرے بانیو کے ایمان رو تے خود دیر ری عالم ہے تا ہون دے سریلا کفر کے پاتے کے دل نری پکار تا ہون دے سریلا ایمان علی اسلام قبل ال پکار دی اگلے زمانے او شک تے او کا غشت میں وہ تقبل ایمان رو او کا غو نہ ایمان رو مامون الرشید تو دا دمرا لیو علماء را سر ناستی خبر شک تیوائے اس بڑی علماء تو یہ مستار سوال جواب بھو کی کہوئے کہ خوبص ایمان بغولے کہوئے نکا پاتے بشی اگر دا ما دا شک تعلق ما سر دے چھے کل دا ما شک ہوا تا ایمان بغولے موقع نوا تا لہم درن السلام علیکم خلقم حیران دی چھے خدا یہودی تا گورا او دا قرآن حکیم متعلق دون معلومات و علم تا گورا او پاگر دمرا تقریر تا گورا کال پس بیا مجلس جوڑ شو چی مدیس جو شو سیر علماء کرام بیا لگی تقریر نکی یو سرے بیاو مغا سرے راگے بیا چٹور کما منور رشید تاوی سیر یو تقریر کول غوارم زمانہ اس تیرہ دا حیات بدل دی وینے پہ جن وی تا سو کی جیو مسافر پلا را تیرے گم وی سا تقریر بکے وی دا قرآن حکیم پا موضوع با تقریر کو وی سب ہوئے وی دا بدا ثابتو چی دا خدای کتاب قرآن حکیم دا اغا کتاب دا چکم پا نبی علیہ السلام نازل دے دا یو حرف زیادے کمی پا کنشتا نور کتابونو کشتاو دے کنشتا
ویلے رکھا دا تقریر تپا سے دا تقریر پا اول کی چکل شروع کولا وی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبده و رسوله جلدی خبر گوی ورکوم چا اللہ یو لیو شرک ندری یہودیان حضیر علیہ السلام تر خود از بیوئی دا دی خبری گوئی کوم چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خود پاک کل رسول او دا خود پاک مزیدار او کل بنده دی یہودیان خو نبی علیہ السلام تا پیغمبر نوئی دا اقرار کو او دا غیر نپسی و مقت تقریر پا دا سیندازو کچی بے خلق حیران پل مامون رشید رو اختوی لکا پا دیخوا راشا وی تاغ پروسکارنی ملا خونے وی جو مقت ما وی تا خوی چیز یهودی ما وی جی ام یهودی کنا وی اس تی کلمہ سنگا ہوئے وی مالا خدا جی ایمان را نصیب کر مسلمان شو وی تا تخو ما قضا در کولا وزارت میں در کو چی تا سا غختل امی در کول کم بختن آخو وقت ایمان نرو رو اس تی ایمان رو دوبرا جو اینامونا دے بیل وی سی بڑا کہ میں یو شکو آغا شک میں وطن ایمان نرو رو وی سی شکو وی دا مالا کی دا شکو کہ دا خدای دا کتاب قرآن حکیم دا یقیناً دا خدای کتاب دے وکا دا بلچا کتاب دے دا قرآن حکیم دا ام اقا دے جی پا نبی علیہ السلام نازل دے او کدے کہ رد و بدل شوے دے اللہ قرآن حکیم کی فرمائی انا نحن نزلنا الذکر فی قرآن حکیم من نازل کرے دے و انا لہو لحافظون دا دی فاظت پا من کو وی دی آیت کے میں شکو یقیناً دا قرآن حکیم خدا حفاظت کرے دے وہ دے کر وہ دا شک میں وہ شک دی ہوا تو یاو وہ پس ہوا تو وہ جو خوشنوی سے خشتا خطر آزی مزیدار کاتے بے کل خطر آزی وہ جو دستان لارا وہ ما خپل کتاب توراتو لکا دیر مزیدار میں لکا دس روز روبوں میں والا ورک لے گلکاری میں پہ اکلا دیر مزیدار و خشتا خدا دانا میں پکی زیادے کا میرا وسط سمخ کے والے سلوس تو والے ستے اوباسا سپا کی وردن نکوا او بیا لرم دا غودی یہودیانو چے کما لوی عبادت خانہ و لوی مدرسہ و آغی لمی یورا لوی دا یہودیانو اگر امام ناس تو آغی لمی ورکا جسے دا تورات ملی کلے دے دا خرسو کسو کے اخی وی اگر چے واقع شوی کا تو چیرہ لکھا دا خوڑی خشتا لی کلے شوی دے دیوانے وسترو زر و نقشو نگارم شوی دے پسو خرس ہے میں جی پا دمر پیسو خرسو وی چھے ماں سے پیسے غختے غیب راک لے اور کتابی رانا واغشت یو دا لاس ناخ لو بل دا بل دا لاس ناخ لو اور یوی سپت کئی وی شیخ ماں غلط نہیں کرے زیادتے کا میں کرے وی چھے روطن میں چھے زمان دا یہودیت دا مذہب نا بیکار مذہب بل نشت دان دا جہان خراو قمق الخلق تے دوی سر معلومی گیدا چھے اصلی تورات نشتا کہ اصلی تورات و سروی دا ماں چھے کم غلط نکلے وغیر سروی اس قتلے اگر سروی بازار خرائی ٹوکلات لی نا نمونی سرے گوری نو کرن کے یا بناوٹ کے لگم فرقی نو خلق کے نالی نو کدی سر اصلی تورات وے اس بے اصر زمان دا غلط تورات کتلو معلومات بے کلو معلومی گدا چی دی سر اصلی تورات چی کم پا موسیٰ علیہ السلام نازل دے غو سر نشتا وی بیر عرم انجیل میں اولک ام دیر مزیدار و شاندار اولک دس روز رو بمی ولا ورک دیر علا و مزیدار اگر کے من دانا زیادے کمی اوکر سمخ کی والے اصول استوالے وی یو دانا او دا عیسائیانو مدرسہ کے چھے کم لوے پادری وقتا میں ورمہ کے کھو چھے جی دا انجیل میری کلے دے دا خرسوں کسو کے اخلی وی اگا پادری وی تراک ہوئی چھے ورمہ کھو علاقہ دا خود دیر مزیدار لی کلے دے دیر خشتر اسرو در نقشنے گار دیم کلے دے پسو خرس ہے جی پا دومر پیسو خرسوں بل کستے واغش بل واغش تولی سپتو کھو یو دا یو ناخلی بل دا بلنا مو مانگی قیمت چھے ماسا غختل پا غیرانا واغش تا رخصت شو اے میں چیرہ معلومی گی دا چی دام اصلی کتاب دوی سر منشتا دان دا جہان قمق علی اخری بھی لیکن ما والے کتاب کے مخیوالی استوالی اکو تغییر و تبدیل تحریف میں اکو او دوی تا دا پتہ ہونے لگے دا معلومی گی دا چی دی سر مصدی کتاب نشتا دارون حقیقت تے انجیل نن انگریزان دا لندن او دا امریکی خلق سمر ببانگی دول دا مسلمان مقابلی تا اعلان تا ہوتی دی لیکن دی تک تیو لفظ اوے چی ما تا اہ انجیل اخا چی کم پا عیسیٰ علیہ السلام نازل جدہ تینی شو خولے سلو انجیل سلو کتاب قرآن یو بھی کہ دو دی قدری دی یو قرآن دی یو سلو انجیل دی یو مضمون دا بل نجودا دا بل نجودا نا پا عیسیٰ علیہ السلام کو یو نازل سلو دا کمیرا لی
یہ زمانہ کی انجینوں ڈیر زیاد شو دا سر و دو سونا تعداد زیاد شو دا عیسیٰ علیہ السلام ار شاگرد بوئے دا زمانہ رشتو نہیں دے دا نبی علی کل کول چاوے خوب کی عیسیٰ علیہ السلام اولی دا املے راتا ہو چاوے پوی خان اولی چاوے اصلا باندے حاضر شو سر بر دنیا انجینوں نے لکلی شو اخیر کے بیا چکم ادوی پادران کو لاغون شوی چی دا خو بلا انجینوں نہ شو من بخل کو تسوال سکرابان اعتراض ہو نکی کمی اوزا منگا استی کتاب دے کم پر عیسیٰ علیہ السلام نازل دے منگتا خدا استی پتہ پکے نہ لگی ویدی سر بس سکو میکنگو نا کیدل کیدل روم کے دا سے سلام کچھ دے کے بدا سے رکو یہ اولے حال بجور کو اگر کے بے اولی میس کی دو او دا طول انجیلون او پر پاس کی دو او غمیز بلا قو نو چھے تو کم تے پریوتل اب دروغی او چھے کم پر پاس پاتے جو اگر برشتو دی انجیلی کہ پا قرآن دا زیادہ کم کتاب پیسلے کی گی لاغم اساس دی کتاب قرآن دا زیادہ پکی کئی خسانے پہ اوباسی طول انجیلون رو رسل اپا سوون پا غمیزے کے خودل او چھے سوال عیسائیان و پادرانو گیر چاپے رہتے کے ناستل او دا خدا نا سوالو کہ خدا چی دے کہ کم رشتون انجیل دی منتخو پکی پتہ نہیں لگی نو من بلا میز لقو اگا پی پرید و باقی جتو لوگ رو دیگی نو میز لقو لکر اپا بازار کی خلق دا ملیق کل پیدا چاٹوری نو لگ پائی دا واسے میز لقو شو رو کچھ یوک پنی ولی ہو چھے بلک پنی ولی میز لقو یو رو بات پرید شی چلقی خاما خاتی شی پرود میز لقو پریواتل پریواتل سلور پی پاتی شو اسلور میا یو گوٹ للا بل بل گوٹ للا بل بل للا رو بل بل للا شی چلقی خاما خامی لقی شی تغوی گی اما سر پازی لکھا ملا قائے بس ادھر رہے گوڑے پکلا انور وطا ہے سیب لقول پکار ذکری چی دا سلور دی کتاب خویاو دی منسرا پا عیسیٰ علیہ السلام خویاو نازل دی دا با لقول چی دریت پریوز ہے یو پی پاتی شی ایو باستی اے خدایم بے خواسا آریو پا گوٹ پوتے کشلاق مرگا پول غرزے گی بے کتاب اگر پاتی شو طول وقت کا تو غرزے گی پاک فیصلہ کا اسم سلور اناجیل دیو سر متا یوحنا لوقس و مرقس سلور اناجیل کتاب مقدس بائبل لن تپوس دا کلنتن نوکا دا بوش نوکا دا چکم دا قرآن مقابلی تا پا چهو لگیا دی وی تحسن تپوس کم جی پیسا علیہ السلام کم انجیل نازل لیا غلا تو خواه کم یوی پیسا لو روکی داری او مضمون دا بلن جدا نشی خولی درد مانا که تپوس دوشی مانا مکوا دی جماعت کے لیے اور کور کے حافظ نہ تپوسو کا ویغا قرآن لاتا ہوں خواہ چھے کم پہ نبی علیہ السلام نازل دے دا پاکستان پا گوٹ گوٹ کی دا دنیا پا گوٹ گوٹ کی رہتا ہاریو مسلمان خود دلیش مکہ مکرمہ کے جی کم قرآن پروت پہ استا پا المارے کے پروت تیو گل دوارے ہوشے گے رسم الخط کی بفرقی بازے قرآن بیوی لندن کی چکم پروت پہ دلتے چکم پروت پہ قرآن بیوی تا دا قرآن حکیم اجاز دیروں توڑوائے الحمدللہ زمون دل شکر دے محفوظ دے عقیدہ محفوظ دے زمون کتاب قرآن محفوظ دے زمون دے پیغمبر خبر محفوظ دے یو عیسائی با داو نخی در تا چی دے عیسیٰ علیہ السلام یو جملم دے تنیشی خول یو عیسائی با در تا داو نخی چی انجیل پا کم جبا تنازل دے عبرانین پا مقدز مکا آغا جبا نشتا آغا جبا نن پا مقدز مکا نشتا مانا کتا پوزو کہ جو قرآن پا کم جبا نازل دے آغا ربشتا کنشتا نو پا دنیا کے خسکے کے لئے اقوائی متحدہ کا کمی جدی دی انٹرنیشنل جبہ چیرتا ہوئی پا آگئی کہ یہ جبہ ربیم دا دا خلے پاک دا آگا جبہ حفاظت کر دی چکے مجبہ تی قرآن حکیم نازل دی سمرہ لوے گرے مردہ عربے وگر پا کتابونو صرفو نحوو بلاغتو معانیو بیانو بدیعو انشاو دا دنیا جب دا دنیا کتابوں صرف دا عربی دا حفاظت تپارا دا خدمت تپارا مدرسوں کی بھی لکھے گی تو لو الحمدللہ دا دا قرآن حکیم اعجاز دے لمن دا پارا فخر و خوشحالی دا وہ پوئے شو مچو دی سلام آستی انجیل نشتا وہ اعلان قرآن حکیم نو لکھ اگر کمی تحریف ہو کر سمخ کے والے و سر است والے چلا غانا دن نکا اسو پکے اوباسا خشتا بھی لکھا اگر معلوماتم کو اور اے رسول اور نقش نگار میں پیو کا یو میں دے مسلمانان و عالم لا مدرسے تا میں یول شاید دا قرآن حکیم میں لکھلے ستاسو کتاب و خرسون کو سوکی اخت تاکا
چې بل حافظ یې ورکړي چې یا خدای دې تبا کړه دې کې خدای کوم صورت پرېښې دې بل ځای کې نو خزانه پکې زیاتې کمې کړې بل حافظ یې لکه ته ماته وخایا چې هغه وکړ یا ظالمه دا خو دې پکې د ځان آیاتونه وردننه کړي دي ودرېږه خلاصېږي بس څنګه خدای طالبانو ته مور مخکې کړو چې طالب لږ خدای په ګوتو ورولې موږ د کرنټر خلاف جلسې کورې مې را کرنټر د طالبانو له په ګوتو ورکې نو د قبر د نکیر منکر والو ته بیا جت نشته قرآن حکیم کې د مسلمان صفت او د صحابو صفت هم دا دی رحماء بینهم اشداء علی الکفار رحماء بینهم خپل میانس کې سره په یو بل برحم کوي او د کافر په مقابله کې به سنگین سندان به مضبوط په کافر به رحم ناراضي په مسلمان به رحم راضي نن زمون د پاکستان مسلمان په مسلمان رحم نشته او په انګریز او په کافر رحم شته دا څه ده کنه هغه خلکو ته صاحب چراشي به بوزي وته کلنټر ناروانو دا مردا پاکستان ته صاحب وي خدای پاک را برغه کې وي کله برازي دلته به سونه لږه تیرې انڈیا کے دومرو ماوی خدای دا پلیت دا مردار رو دی پاک خور دا رو رابراک مکے یہ اسو گئن تے تیرے کلاو دیو پسی دا سی خپو تب دیو گئن دیو پیغمبر رو دیو پسی خپا دی دا سر پسی خپو دا زمونگ دا حکمران و دا مشاہ زکا خو زمونگ دا وطن او دا ملک پا دوڑے کے او پا رزق کے او پا پیسے کے برکت نشتا طول میلان زمونگ دا خلق و انگریز تا دے امریکی تا دے یہ لکہ ظالمان دا خدای نیولی نگوالا تا پا گوان که افغانستان دی طالبان حکومت دی طالبان خور دا اقوام متحده را گون شو او اقتصادی پا بنده پیو لگو لی دوڑه در بانده بنده غنم در بانده بنده اوڑه در بانده بنده دارو در بانده بنده یا اسامه را که مولا محمد عمر ورطا و یک امریکی ایک قوام متحده تا دوڑه ام بنده که رزقم بند که زما رازق تنی زما رازق رب العالمین دی خدای باندې بھروسہ وکړه نن په ایمان وای پاکستان کی چینی ګران دي که په افغانستان کی ګران دي ته اوس وای تا خو په امریکا بھروسہ کړی دی چینی عمر تا سره دی غنې ته کرے چقندر ته کرے الته نه غنې شته نه چقندر شته نه چینی عمر شته الته په 300 بوله دلته کې پشپال 100 بوله دی نیم په نیمه ګران دي په ولا سوا شو الته وګوره پلین په افغانستان کې بسوک ثابت دي په قطر کې سو کولو ته ولاړ دي ستا په ملک کې کېږي ته په قطر ولاړ دي اس خوړ ده باندې خوري الته وشغه واخا وګوره په کابل خار کې چې مېلمه ما واخا غشتا د ګډ الکه مې دا پسودا وی له پاکستان په 550 روپے کیلو ده په 550 د پاکستان مې زمو خو صاحب په 4000 کې هغه و خلال کې چې د قیانو سره زمانی وي سو کې په خبره چې وګډه وګډه د پورتې د پیرو مړ پاندې او هغه وخت ته په 100 روپیا څوک نه درکې دا زمونږ وطن دا زمونږ ملک دی باروسا په خدای په کار ده رازق هم خدای دی مالک هم خدای دی روزی رسان هم خدای دی او زمونږ د پاکستان مسلمانانو خدای کلنټن ته ویل نو خدای ورته په غاړه غردو ځکه غواړی ته اقوام متحده نه غواړه لکه خدای نه غواړه تکلیف در باندې راشي بیت الله له منډه وه تکلیف در باندې راشي مسجد نبوی ته منډه وه نو تا امریکې ته لندن ته منډه وې بهر صورت رونو یو طالب بل طالب یې لکه دې کې خو زیاتې کمې کړې دي اوس په سلیم نانه رای خواله راله چې خدای طالبانو په غېږ کې ګیر شوم چې کئ به راسره څه سړی هوښیار وې جینا ما قصدن کړي دي هلکه ولې دي کول وی ما دا معلومات کول چې دا قرآن حکیم د خدای حقیقي کلام دی که نه دی د دې خدای پاک د حفاظت ذمه داري اخیستې ده یقینا او قدا ذمہ داری نه راغشت ما تنن پتاو لگے دل چې کسوک اوس څومره په قران حکیم کې غلطي وکي مخکيواله او رستواله وکي ځان دن نکول وکي نو معلومه کیږي چې مسلمان سره اصلي قران پروت ته سینه کې پروت ته المارې کې پروت ته کاغه سره وګورې نو پته لګي چې دا قران رښتونی دی او کدا غلط دی نن پاته پتاو لگے دا یقینا الله رښتیا و چې انا نحن نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ قرآن مم نازل کرده او ده قرآن حکیم مفاظت بمون کو ده خدای رشتنی وینا ده آغا چی کم پا نبی علیہ السلام نازل ده نن تاثرم آغا قرآن حکیم پروت ده یو کتاب بسوک اسمانی آغا و نخل کی ده آغا پیغمبر تا نازل ده وستن پاس دی شکل کی پروت ده ده قرآن حکیم عظمت تی رو خدای پا قرآن حکیم ده پا هر شان لوی ور کرده ده یو رکوٹ حافظ چا قرآن شریف یاد کی رکوٹ حافظ نا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو جعل القرآن فی احاب ویگه قرآن پا سرمن کے بن کی ثم القی فی النار او بیارا سرمن پا اور کیوں گرزے گی نو محترق سوزی بنا پا مونگا طالبان سوال کے ویدین اخو معلومی گی دا چا قرآن پا اور نسو دی دا اخو اور لگی پا کور باندی پا جماعت و قرآن شریفون با کیوں سو دی دا مونگ شارحین دا حدیث دی کی چا احاب پارا بے کدے انسان دے پچا سرمن تا وان کدہ پخنی کلکنی او دا اور نا جہنم اور مراد دے نو کدہ قرآن دے انسان پا سرمن کے پسینہ کی بنش او دا انسان دا جہنم اور تو غردین و سوزی کی بنا دا دا اغا سینے برکت دے جکم سینے کدہ خدا قرآن پروت دے کمی سینے کچھ دا خدا کتاب پروت دے اغا سینم دا خدا پنیز دا برکت سینے دا محمود غزنوی رحمت اللہ لے یو لے بادشاہ تیر شوے دے او نیک سالیم تیر شوے دے لیوی دریو خبرو کی ملک سودا ہو شک میں ہو یو ملک دا شک ہو چیز اخبر پیار سوچے زوے او کذا رمونے ما لیکن بادشاہانو پا دی کورونا کی بدا غلامانو مریان گر دے در اصلا مور میں چیتا سا غلطی نہیں کرو پردی بچے نیم دوی میرا شک ہو چی ما بخودے ہو بخی کنا او دریم میرا شک ہو چی دا پیغمبر علیہ السلام یو حدیث دی العلماء ورثت الانبیاء چی علمان دا پیغمبران وارثان دی چی دا رشتون حدیث دیو کدا چا مقول دا اسی چا چا خبر دا وی دا دری خبر ملک شک یو دل لشپی بار روت چکر بے لگو پا دی کسو کی یو غلام ورسر دی اتی مخ کی دیو محمود غزنوی ورپسی دی او اگا غلام سر دا سرو ضروری ودا بجلی خوی نا او اگا ایک باتی دا زیتون تیل پکی دی اگر دیو بلی گیا و ترناکی و محمود غزنوی و پس روانی دا اخبر رعیت تا حال گوری اس من دلالت اس آلتا یو دکان دی دا لور اگر لور لوری کئی او یو طالب دی اگر اخبر سبق یادی نو طالب سر اخبر دیو نشتا غریب دی نو چی سبق کی خطا شی نو اخبر کتاب راشی دا لور اگر دیوی تا گوری نو بیا تب کنو لگیا دی گردان کئی نو چی بیا غلط شی نو بیا راشی کتاب دلور اگر دیوی تو گوری تیارا دا شپا دا غریبی دا سابق سر تا پتا لگی زخو دیر کشرین او دا مونگ مشران امدق پسی دا مشران نوری دلی دی چی وی داس دوارو چی دیواو دا شرشم و تیل بم نو چی پاگی دا مونگ مشرانو کتاب پتا لگی دا غزر سابق داس دوار تیر شوی دا دیواو بناوا تیل بنو دا شرشم و چی طالب بوتا کتاب پتا لگی اے محمود غزنوی دا غلام نتا پوسو کچھ رکھا دا لکھ سکی خط پاس کی گی وی دا دین طالب دے وی دا دیخ کتا پاس سکی گی وی دا غریب سر دیو اخ پلا نشتا دا لور دیو دیوی تا دا کتاب گوری نو چیسے سیاد کنو پی یادی یادی نو بیارا شیو تا گوری وی خر دین طالب او دیو نلری وی آواز کوا تا چی آوازی گو طالب سکے وی جی سبق یادو وی دا کتا کی گی سر پارا وی جی ما سر دیو نشتا وی دا کتاب دا لور اگر دیوی تا گوری نو بیاتی یاداش کو وی خطا سر دیو نشتا تا دین طالب او ایو دا دیو والا دا جماعت کی کہنا سبق یادو اگر سرو ضروری وی ور کا زیتون آنا تیلو سن تب طالب کو بادشاہ شو صاحب در سرو ضروری وی ور کا میلو شو آگا بیا سکے طالب در پارا خوندہ غبا چی کافی دا لا محمود غزنوی چی کور تلالو دشو خوبی نی پا خوب کی ردوار جہان و سردار لی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی وی اے محمود در سبک تگین زویا خدا دے و بخا زکر ما وارث سر دیم دادو کن اے محمود سبک تگین زیا خدای دې وبخزه کړه ما وارث سره دې امداد وکړه چې را پاسې د درې واړو سوالونو جواب مې وشو یو شک مې داو چې د خپل پلار سوچه زویم او کارمونیم نو پیغمبر علیه السلام راته د پلار نوم په خپله واغېشت چې محمود سبک تگین زیا معلومیږي دا چې د خپل پلار سبک تگین اصلي زوی یم دویم مې دا شک و چې ما به خدای وبخي کنه نو نبی علیه السلام راته دعا وکړه چې خدای دې وبخه جی پیغمبر علیہ السلام کیا دا خدای بخن دعا کی یقینا مقبول دعا دا وی درم میرا شکو کہ دا العلماء ورثت الانبیاء چی عالمان دا پیغمبران وارثان دی دا رشتن حدیث تیو کدو چا مقبول دا وی نبی علیہ السلام او فرمال چی دا ما وارث سر دین دا دو کر نجی طالب وارث شو خو مولے خامخا وارث شو دا طالب و دا مولا دا خدای پنیز دیر لوی قدر یو جائے کہ طالبان اسے دل جماعت کے بعض طالبان سر چنی نی نو پر محلہ کی اس پنگی دے سڑے وغا بولے اوزی پر آگون رولا پخواہ دے مشران والا سے کلی طالبانو سر اوزی پر ویلے پر کسو کے آگون رولا طالبانو بخولا زمان دا طالبانو خو مسخلے کی پخواہ بے تنی مطلعیم کولے اس واقع شیخ ختم شو
یو ځل دا بوډا بابا نو طالبانو سره یو بل سره ناست دي اور اوزی پخ والا غرا مختا نا هغه یو طالب هغه بل ته ویل کوي زمونږ هغه غوې خو نن نشته ابل مو یل کا غوې نشته هغه بوډا بابا دوی د غوې نو میخو ده اوس هغه بابا چې ته بار ولاړو دا خبرې واورې دي پیرانه نو چې خدای هم بې خو باسه در لسار و ماخام پا کسو که گرد موزی پیدر را گوار پا چه می ترخ تا چول استازو در پارا او ظالمانو ما تا غوه وای استازو در پلار نو کره در خدای در پارا در پسی لگیم در لا موزی پیر آگون دم ظالمان تازو که خوار و اخلاق نشتا نیر بیکار خلق که ما تا مغوه وی نن نپس بدر یاد نولیم نراولم نه خپل کار کرد او رشتیا خبر دو چی و سلی دل خدمت که دو دل آغوه موی ما یو شکر که خاری وطنه دیوی طالب خمس قوم بعد بیا افغانستان طالبان چې د نسوارو ډبی له ټک ورکی بس بیا په کیسې نسوارو افغانستان زمونږ د بلوچستان او د افغانستان اجنه مراد خان مولي ته ورته غوسه نشي دې پکې نشته نسوار ډېر ګنده سي د خدای هم ته وساته که څوک یې اچوې هم چې توبه ته وباسي خوش شي ته بل نشته خطرناک شی دی بعد یو مولا را ماته وي وي ته د نسوارو ډېر غیبت کوي نه مې نسوارو کې څه پیدا ویداخو مباح دی غیر عالیت ما تو ویداخو مباح دی میخانو یو غلطی خوی دادا پکی زیر تداغیر کراهیت وجه خیم یو خدا چه خلکی وا چه سخا بین با بیداخلی نزی او دا هر غصیز نبا خلک ساته چه کم بدبونی که اوگا پیادم چه مجلس تا دیر نبا استعماله دویم اسراف و بذر دی بیدای پیدر نبا پیسی دانه دویم غاخون در لخرابی صحت تا پارم مزیر شیده او سلورم داری که دا تیریگی هم نسوار که شونده که باچه تیریگی یعنی تخلوم اینده و بیا مره حلق ملالو تو کنو آقا دا نسوارو دقاو پکی راشی او تماکو دی پکی او ایره دا پکی نو ایره کم پاک را چه خیفت تای بوزه او تماکو کم پاک دی چه خیفت تای بوزه من سلور خیده غلطه شوی او پینزم غلطی دادا که چه سر ناسته او نسوار دا چوری نو خدای دا لانتوش که نراول این دا بل مخ و جامعه سپیر جامعه بولاو لاره تلا نسوار و تبالا جیز و مباحا وی خوش شیط بل نشتا کسو که اچھا دنندت توبہ و باسه نسوار گنده شیده یا بای زمون طالبان دا بلوچستان و من سگرٹی مگرٹی بسکی التی ویواد جدا مدینه منوار که روانم دیر خشتق کوری پتکی والد لوی عالم دی سپین گیره دا او سیبا سگرٹی خوده که پا مدینه منوار که چی ما وطاو قتل بلوچستانی معلومی دا سړی ډېر ښه سړی و خدای دې ښه ساتي د پلاس نه مې کلک کونی و ما وایي چې تاسو څه کار کوئ وایي خلک راته مولا وایي لانته خو یې نه وایي چې زه عالم یم ښه خبر خلک راته مولا وایي یاره مې صاحب یو خبر راته کوم چې خفه نه شي پوه شو سړی د ټکه پوه شو وایي ستا په خبره پوه شوم نو ما ورته وویل ما له خولې نه اوښکې نه درته پیسې پوه شوې ما ته یې سګرټ متعلق خبره وکړې ما یې د دې خبره راته کوم ما یې اسم سګرټ ښه خبره نه لري لوګې دی او هغه ګیرې د تماکو تیرول ښه خبره نه ده او دویم دا ګوره د پیغمبر علیه السلام کلی دی دلته یې نیک بخت اس کې او لوی عالم مې پټکې دم تړلی دی بس فوراً یې په ځمکه وغورد سپلی پراخ کا وایي که ما کې ایمان وي د نن نه پس به سګرټ ونه څکم توبه دا هم ښه خبره ده یو سړی په خپله ګناه باندې اقرار وکړو توبه ته وباسي وایي سړی ګیره خرئ ګیره هونو مخ رایې ګیره کې ګوره ډېره لویه ګناه ده ګیره خرئیلو کې هغه ګناهونه درته وشمیرم یا خدا چې د پیغمبر علیه السلام د سنت مخالفت ته وکړه نبی علیه السلام ګیره پریښې ده ټولو پیغمبرانو ګیرې پریښې دي نو که د زینت شی نه وي نو پیغمبرانو به نه پریښودل دویمه ګناه سره د ګیرې دوام او میشوالی پکې یو ګناه سړی یو ځل وکړي او چې څوک ګیره خري خفه نه شي د دین مسله درته کوم نو دی همیشه ګیره خري نو یو دې په ګناه همیشوالی وکړه درېم ښکاروالی پکې بعضې وخت سړی ګناه پټه کوي دا ته د خلکو مخکې ښکاره کړي او سلورم پیسې په ګناه ورکړې ولې یا بولره بای پتره اخلي یا په نه اخره نو په ګناه دې پیسې ورکړې او سلورم زلا ورتیا هم پکې د خلکو مخ کې مدقه سي ګرځي دا څومره لوی ګناهونه یو ځای شو نو د پیغمبر علی السلام د قیامت پر ورځ ورته مخامخ او په مخ باندې د خپل ګری او د ګری آثار در باندې نو حضور پاک بدر نه خوشاله نو دا څو ګناهونه دي مونږ د پیغمبر علی السلام امتیانو ټول وای الحمدلله او دا کلمه او ټول وای چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا نبی اسلام نو مخلو په کال چې دا غد سنت مونږ تابعداري وکړو نو خیر هغه بوډا بابا وای
پیدا لکھا طالبان ما تم غوئے ہوئے زی خودیں بے خوبا سرین نپس بلان نوڑے روڑے منوینے کورتا لگا طالبان ہم غریبانان خپو چی خودے دا سا غلطی رانوش یقیناً اگا خوار را لڑوڑے روڑی منگو تا غوئے ہوئے دا بڑا بابا چی کور درال او دشو اس خوبی نی دا محشر میدان دے او سی با سوک جہنم تزی و سوک جنت تروانے خودے دے اگر وز باندے دا محشر دا حشر پر وز دے اللہ منگل دے جہنم نو دا خودے دا غضب نامان رائے کی سخت تر وز وی دا طالبان دیو سا دی خودے و بخل اگر طالبان چی دا تے غوئے وی دی خودے و بخل وی دا جنت تا جنت تروان دی چی پلسویات تا ورنیز دی شو دا طالبان او دا بڑا بابا وی دو دا محشر میدان کے والا رہے چی خودے ما سر بسک کی پیا رکھیں او طالبان خوروان شو بخلی شو وی اگر طالبان و شاتاو پتا لگا یو پتو چیے لکا اگر غوی خوران رست پاتے شو اس خوبی غوی خور رست پاتے شو وی اگر بل چو گئے لکا رشتی اگر غوی بوتنل پکار دی تا سم وی کنی دا مولیان دا خدا غویان دی وی منگو پی سوار جنت تزم زیم دا امیان دا خدا غویان دی منگو پی سوار جنت تزم عجیبا مثال جو کرد مولا صاحب خلق پشا گر رہی کہ مولا بتا پشا گر دائی تب پشا گر دائی یہ لکا خدای دیم جنت تبوزی یا تا پشا اوڑلے یا ما پشا اوڑلے خدای دیم مولیانو سرمینہ پیدا کا اذا علماء سرمینہ نو یقیناً ننزمون مشکات شریف پی حدیث تیر شو کہ درے کسان بشفاعت کی جہنم نو خلقو باسی یو پیغمبر اب شفاعت کی جہنمی بجہنم نو باسی یو شہید او یو عالم جہنم کے چکم پروت تین مولا بے دمٹنی سے جنت تبے بولے گی او باسی بے دخدے پا حکم نو بہر صورت دا بابا اس خوب انی وی غیو چلکا غوی پاتش وی بلو چلکا غوی خواہ دے علا غوی رازا وی سے بے دمٹے ہونی ولم او پر سرات باندے پورستم چرا ویخ شو سرے رشپی را من بکے دوڑے موڑے را وادشت طالبان تو یہ طالبان ما خدا غسی خوب بودید دا خدای خاطرو که غوینا چه خر راتا وایا خوچی زن سرمی پوری باسی دا حقیقت تی رونو دوانی دا مولو طالب چه تدا سابیت سے ویزت کے پا دی خیلی مکو چه ادما دی کلی عالم دی پا دی خیلی مکو چه مثلا دا سیخ کلی شکل لری پا دی خیال قدر عزتو کا چه دی دا خدای دا قرآن و دا پیغمبر دا حدیث و عالم دی دا عزت و قطر تا دا خدای دا قرآن و دا پیغمبر دا حدیث و کا او چه دا خدای و دا پیغمبر دا کتاب قدر که دا خدای و دا پیغمبر قدر دا عالم سپکوالی که دا دا آغا دا ذات تا سپکوالی اونکا دا آغا پسینا که چه کم کتاب پروت تا دا آغا سپکوالی دا او دا خدای و دا پیغمبر دا کتاب سپکوالی دا خدای و دا پیغمبر سپکوالی دا که خدا من فقه حالی کی ویچی عالم تا من حیث العالم سلی کنزلی کنو پی کافر کی گی نرونو قرآن حکیم لخدای دیر لوی عظمت او دیر لوی شانور کرده او دیر لوی دا عزت سیر ده او نبی علیہ السلام فرمائی کہ اشراف امتی حملت القرآن زما قومت کے بہترین مخلوق اغد فلاغی پسینوں کے قرآن پروتی یا الفاظ یا معنی یا احکام خرور دویم خبر در توقم مختصرا دلتا کہ دمونگ دے یورو دا خاضر پروگرام ہم دے وعدل پیغمبر علیہ السلام سنت دے بلکہ اوائی زمونگ دے نبی علیہ السلام نا دا طول پیغمبرانو سنت دے صرف دو پیغمبرانو وعدل ندکلے چی او حضرت یحیی علیہ السلام دے چی اگا پزوانے کی شہید شو یہودو تے سر پرے کر او شہید شو او دویم حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی اغم دے یہودو دلاسا خودے پاک بر آسمان تو خیجم او عیسیٰ علیہ السلام بدا قیامت نلگون دے مخ کے را کزیگی او بیا با ام دے امت کے وعدہ کے یو بچی بیم پیدا کیگی نو پولو پیغمبرانو و دونکلی سوالا دا غید بول او بی عیسیٰ علیہ السلام بواده کی او نبی علیہ السلام خصوصی وی وی ان نکاح من سنتی زمال طریقون یو کل طریقہ دا فمن رغب عن سنتی فلیس منی او چاچی زمال طریقین اعراضو کچھ نکم نکاح سبب بچی پیدا کی گئو دا غی غم بکم زان لگوٹ کے عبادت والی نکم وی فلیس منی دا زمال طریقے والا ندی او حضور پاک فرمائی حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ وی خز خلق کینو سلور مقصد ہے بعض خلق خذ مال دا پارا کئی جدا سے خذ حکم چو دیر مال وسر راشو بعض خلق کی جمال او ڈول لکئی بعض خلق کی حسب او نصب لکئی چی دا لوی مالدار او نواب لورو کم او بعض خلق خذ دین دا پارا کئی جدا سے خذ حکم چی غدین دار ہے که توری که غریبی او که نصب بیکاری خوچی دین پکی نبی علیہ السلام دی خپل خپلی صحابی تا وی
وی فز فر بذات الدین تری بات یادات اے بو حریرہ وی لاست پخورو کا کلشا کہ تخذا کیا گوری دیندار خذاو کا او دارون حقیقت تی کم خذا چی دیندار ہے ستا بم قدر کئی دا سخر و خواخ بم قدر کئی دا لیور بم قدر کئی او دا خپل و پردو دا طول و بیزت و خیال ساتی او کم خذا چی بیدین دا نو بیدین خذا و جهنم یو شید خدای بتو سات چی دا خدای نا کم خذا نیری گی اگر سخر خواخی پا قدر سب کوئی دا خواتا خدای دا قدر خی اگر دا خاون پا قدر سب کوئی گی ار وقت پا کور که جنگ جگره کنزل بچی با دیم نیکمل نی بدمل بی او چی خذا دین داری بچی با دیم نیکملی زکر دا مور دا غیر دا دا معشوم لنبه مدرسه دا لنبه تعلیم و اقل ال تزدکی نکمور دین دار و نیکمل دا نو بچی بم دین دار و نیکمل بی او کمور بیدین دا بچی بیم بیدین دا بتا ستاشف قدر بازار کی لا گمان روڈ بان سو بی دا سیوی رؤوس هن کا اسن مت البحت پشان دا قبان بختی وحانو پارب کے دا غیر قبان براس یو طرف تا مائلو او ایچی پلار زینو خلقو تا بزان مائل کے یو سڑی بزان ترا مائل کے آخا زمانہ کی خدا شیرو صحابو تا ناشناخ کاری در دی زمانہ کی ستاسو دا کل خدا باندو خلق کے دی بازارونو کی اغزن پی خور کے چو گورت تو بی باو باسے نا دا خضو گوئرونو دا حیات خیال ساتھ خز یو یواز قطعا چی گوری بازار تا پرین دے بازی خلق ہم گوری پدی فخر کئی حالا کنا جامع خلوی میزار یر دارا لاغا ما شمانو اغشتی دی امستان اغد دوس بل نشتر چی تا خلقو تا ویدارا لما شمانو اغشتی دی تا بے غیرت سلیم دا شریعت پیشترا دا سلی سر پسب کی منزم گوری مکروح دی خوالمون مولانا شمسولت افغانی سے بو خلوی پاک دے درجات عالیه در جنت نصیب کی آقا نیو دل چاہتا پوسو که وجید دوست سر پسب کی منس کی دوست دیتا وی چی دا خد بازارونو کی گرد دی پی پروان اصاد وی دوست سر پسب کی منس کی گی آقا وی آو وی جی کتابو نخولی کی چی دوست سر پسب کی منس مکروح دی او تو یا وصر اس کراویت نشتا وی چی کتاب ملاکم وقی رکل نو آقا بیو دوستو نو با کم کم دا سپناو باس پاہم جا خاریه تاسو دبانده خلق و خلق که خاریو کی ورشاو گوره نو سی سوچا با پا کیوم سی نکه تول عرز خز سوک پا یو بازار کی سوک پا بل بازار کی سالی به دی طرف تو دیو خز پا دی بل طرف تو دی شکر دستاسو زمون کلی راشناغر دادا کلی غط دادا سمر دا خاریو کلی نری دادا حیا خزی او سم پا کی شکر دی بورقیشتا او خز بارتا نزی او سی با دا خاریو خز پسا درونو کی ولو ولو لپٹو کٹو روز بار گرد نو یو دا حیا خیال ساته دویم گوری او نارا پر پاکستان کی لگی دا امریکی وی بچی دو ہی اچھے دا غینا گوری زان ساتے دو بچی و جون مزیدار و آسان دے باندے بلکل عملو نکے بچی چی سمر دیری نو اغمرا جون بلی مزیدار و خشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اس بدا امریکی منو کدر پیغمبر علیہ السلام بمنو جواب راکے دا نبی علیہ السلام حضور پاک فرمائی تناکحو نکوکے و توالدو بچی رونے و تناسلو نسلم زیاد کے ولی فإنی اباہی بکم الامم یوم القیامة ویچستاسو زمان امت سمر دیر زیادی پا دی بدل قیامت پر اس پنور امتون فخر کم چی زمان امت دیر امریکاوی بچی دو ہی اچ نبال چی بودا شی دو بچی رونی نجر توغا کی مرس پیرا شو نی یوم مرشی و بلم مرشی یو جر پا اکسیڈنٹ مرشی بل چی تبل دیلی ونی شی نبیا مولا پس پتا ویزونو گردی بچی منشتی مالا قلی او میجر را غلی وی رما بمشر سالی وی بچی منشتا نما ته بالکل دا اول نه بچی تعویز وی لاو دا اول نه بچی نشته وی یو دو بچو اکسیڈنٹ کې مخزه مړ شو هغه بچی مړ شو ما په قلار کې نه جمعات کې اوس خدای یاد و دا استاد بچو ورو دي ظالم هغه وخت ولې ځان دوا تا چول اوس دا بچی دا کم نه پتا وی زونو پیدا کی نو دا قصه می سي بالکل مکه دا خدای او پیغمبر خبره مانه یو نارم یو دل په دیوال دیدل وړه رضا سمې کوه شه دیوی بچے دو ہی اچھے او پا دیوال میں ہونا رہا دیدلی ہوا وی مجاہد بچے جتنے زیادہ اتنے اچھے چھے کس بچی دی مجاہدی نی او دا جہاد پسنگر کے ناستی دا کشمیر او دا بوسنی او دا چچنیا او دا افغانستان پا جہاد کے کم مجاہدین ناستی دعا دا خدای نو کہ جی خدای دیر بجی راتی چیزا پی علم ہو کم او دا جہاد تا ملے گا
ډېر بچی دې رکھ پلو بچو سکے یو بندل پنځوس روپے ما خام روڑے بل بندل پنځوس روپے ما خام روڑے اگر خدا کنا یو دے بچے دے اگر خدا مدہ پیغمبر پا خبر باندے رونو عمل کرے حضور پاک چے سوی اگر کی زمان دے دنیا دے دین دے خیر بلوے خیر اس دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پلار روان یو قبر تا امام راضی تفسیر کبیر پر یلون بجل کی دکھر بسم اللہ دے فضائل پا یو قبر تیر شو چی پا قبر تیر دے پا قبر کی دے قبر خاون تا عذاب ملاوے دے عیسیٰ علیہ السلام پیغمبران تا کشب دے قبور کی چی واپس را توم اک قبر کی دے قبر خاون تا خوشحالی ملاوے گی خدای تے رجوع کر اللہ اس چتلم دا قبر والا پا عذاب کی پروت او اس چی واپس پر آلم ان دے قبر والا تا خوشحالی ملاوے گی چی دا والے اللہ او چی دا سلی مر شو خضت حامل پا دے شو پا امید کی دے دا وفات نپس دے بچے ہو شو اگر بچے رو رو لوے دو دا سلی گنانگار و زمان پہ عذاب شو رو شو نو اس لک سات مخ کی اگر معشوم بچے مور بوتا و استاز سے کینو چو استاز سواتا و خواد استاز ورطا بیوائے بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر معشوم بی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ وی ما فرشتو تا حکمو کو چی ردیس سلی بچے زمانو مخلی اللہ و رحمن و رحیم او دتا دیزا عذاب ورکم مال حیارا دی چی دتا عذاب ورکمو بچے زمانو مخلی بن کے پیزا نچی یو بچے بی بسم اللہ وی بلدن بسم اللہ وی بلدن بسم اللہ وی بلدن بسم اللہ وی او تپا قبر کے پروتی سمرہ روی اللہ فیدہ بدر ترسی گی نورونو دی باندی عمل مکہ دا امریکی نارا دا بچی کم راوڑے رزق بسوق ورکی اللہ وی نحنو نرزقهم و ایاکم ان قتلهم کان خطئا کبیرا عربو بان قیلون جمدے و جل ویدام لا تقتلو اولادکم بچی موجنے دا دی رزق او استاد رزق بندو بس اللہ وی دا پمالے او اس تاسو ته پلند پختو وین تاسو کی زمیدار خلق بم ډیر مخ کی تاسو غنم آمدن ډیر کو کوس آمدن ډیر کی اوس ډیر کی مخ کی لجه پینزا او شپګ منه جیرب کېدل پر اوس کال زمون په کلی کې شل منه او اتلس منه جیرب غنم شوی عام انداز شوی دي نو دی خو که بچری دی اخو خدای رزق زیاد په خو از پختل کلی کې تاسو نه نیم خبر چې ته په کلی کې یو کس د کور به دروازه و اکثر کورونو کې دروازه بنوي کورونه کچو لاون او ساق بخل کو خوالا خلق سیب چرگان خوری پولو نہ خوری جامعی دخل کو گورا فرجونا پا کورو نو تیو گورا چی سم را خدای مخلوق زیاد کر اغام را خدای گواری خپل فضلم زیاد کرده دا موانی چی غریبی دا ما دیو سلیوی جی غریبی دا پا ما صدقی فطر واجب دے کنا ما ویاو پتا صدقی فطر نا زکاة پرد تو جی ما سر خدا پیسی درکنے لگی میں پا کور خدا ٹیوی غٹا جنڈا لگی دا شیری پسوا گشتے ہیں پسو غلی شو یاره دا خو میغه ما شومان ولا می ما شومان ولا ما شومان مور لري راولل ما شومان پدې سپوي دام ستاسو یو باندې تیو به په وګره نه ودی چې څوک یې یې ما شومان دي نو او خزه بم درته وای ما شومان دي ټول په دو کو څوک یې ګرځي ورشه دا مردار خو ولا راولا دا امیر کپړې ولا راولا اما شومان نه دي خپل وته لکیږي تیو ولا راو کم کور کې جو ټلویزیون پروت نه او په 500 روپو قیمته دی زکاتم پہ فرض دے صدقہ فطرم پہ فرض دے قربانیم پہ واجب دے صدقہ فطرم واجب نصاب برابر شکن تیوی سے ضرورت مار کو نا نو ارکور کے ننسا بعد اگر مردار پروت دے فرج ارکور کے تقریبا نشتا نو مالداری زیادہ دا سمر بچی زیاد اگر من خدای پاک دانا مال و دولتم زیاد در کلے بار صورت رونو ارے محترم رو دا خادی دا دام شکر لجلی پر اخپل خادی ہے کہ دا سے مبارک و خول مجلس جوڑ کا کما خاده که جی تنگ تا کورو شی او خدای پا که خپا شی در خلق بیا خدای نخوشحاله او کما خاده که جی تا خدای خوشحاله که نا دا خوشحاله لو کنجان خدای سر دی بیا بتام خدای پا خوشحاله نا دا غیر مبارک مجلس پا دیده چی او خدا قرآن حکیم پا سلسله که جون او بل دا خاده پا سلسله که جون زم دو استلیم نن دا جمعه رز دا خو بیا منگ سبق ویلن خدا دی قاری سے محترم دی پا دعوت بانده پا وینارا دا سو خبرم ستاسو خدمت کی عرض کردیم اعظم محترم سابق سے مماز کرے دیمو فرمائل اعظم ناتوانان حضرات رونے دی بخبر ناتوانی در تکی رب العالمین دی دا خادی بختاو رکی اعظم کمی ما شمان جی نکے یا دا برخورداران چی دا قرآن شریف دا ختم ہوکا خدای پاک تے دا خپل